توره چې تیره د حده زیاته شي ډېره زخریله شي خو زر ماته شي حسن ته چې داغ د بدنامۍ رسي عشق ته یو څو قدمه شاته شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو سلامونه، نیکې هیلې احترامات مو ومنئ. ستاسو ورور روزمینی سبزي خپرونه د ادبي زغل. څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې پروګرام کې موږ د ښه شاعرانو پسې ګرځو، د هغوی نه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته په پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو نن په دې سلسله کې موږ د خپلو مینوالو په ټلیفونونو په رابطو باندې چې یاره تاسو بیا یو ځل لاړ شئ او د انور خیال صاحب نه ریکارډینګ وکړئ. نو د انور خیال صاحب خواله راغلي یو، د هغه نه به خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته به پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو په پروګرام کې موږ د ټولو نه اول انور خیال صاحب ته په خیرالۍ او مننه کوو. ډېره زیاته مننه یوسفزي صاحب، ستاسو نه مینوالو چې شعر سره مینه لري او غواړي چې موږ ورته شعرونه ووایو، نو ستاسو هم یو جهان مننه، د دوی هم ډېره زیاته مننه کوو. او شعرونه د یوسفزي صاحب چې د غزل نه مخکې چې ځکه چېرې یار ستا په نامه شمه، ځکه چېرې یار ستا په نامه شمه، یاره د خر غمه به دمه شمه، او ځمکې ته راپرېوځم په دې شکل، ځمکې ته راپرېوځم په دې شکل، اوښکه شمه لاړه په لیمه شمه، او ما ته خاموشي چې کړم د ټول محفل، غواړم چې داسې زمزمه شمه. مننه. ما ته خاموشي چې کړم د ټول محفل، غواړم چې داسې زمزمه شمه، او کله کله زه پردي وطن ته ځم وفا صاحب، کله کله زه پردي وطن ته ځم، کله کله خپل کور کې میلمه شمه، او خیاله چې ستا ذکر چېرته واورمه، هغه ځای ته روغ غوندې سیلمه شمه. ډېره مننه. او دا غزل څو شعرونه چې په مات شوي زړه ګریوان ته ګیلې وکم، په مات شوي زړه ګریوان ته ګیلې وکم، خو چې تنګ شم نو جانان ته ګیلې وکم، خر سړي دلته په وینو لاس سره کړي، زه به کم یو مسلمان ته ګیلې وکم. مننه. خر سړي دلته په وینو لاس سره کړي، زه به کم یو مسلمان ته ګیلې وکم، دومره ظلم په موږ کېږي لویه خدایه، دومره ظلم په موږ کېږي لویه خدایه، بره وګورم اسمان ته ګیلې وکم، د پښتنو د خال احوال نه چې خبر کم، پښتنو د خال احوال نه چې خبر کم، زه ورځم چې باچا خان ته ګیلې وکم. مننه. پښتنو د خال احوال نه چې خبر کم، زه ورځم چې باچا خان ته ګیلې وکم، انور خیاله دلته څوک راته غوږ نه ږدي، انور خیاله ځم چې ځان ته ګیلې وکم. ډېره مننه. دغه څو شعرونه نور چې تر څو به ځان له سر په کاڼو ولو، تر څو به ځان له سر په کاڼو ولو، موږ چې جانان له سر په کاڼو ولو، دلته خدای ته په سجده پراته یو، هلته انسان له سر په کاڼو ولو. مننه. دلته خدای ته په سجده پراته یو، هلته انسان له سر په کاڼو ولو، موږ خو خپله ګناه پټه ساتو، ښکاره شیطان له سر په کاڼو ولو. مننه. موږ خو خپله ګناه پټه ساتو، ښکاره شیطان له سر په کاڼو ولو، چې پوره نه شي انور خیاله یاره، مونږ بیا ارمان له سر په کاڼو. ډېره زیاته مننه. ملګرو دا و زموږ سره انور خیال صاحب چې موږ ترې خواږه خواږه شعرونه واورېده، تاسو به م اورېدلي، خوندونه به مو ترې اخیستي. تر بل پروګرامه پورې اجازت راکړئ. د الله په امان. ستاسو ورور روزمینی سبزی.